الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم ده تفسير بدي مبارك ودرسونو كي من الله بتوفيق سرى ده سورة النساء دري نوي تريان من نمبر آيات رسيدريو. بدي آخرين آياتونو كي الله رب العزت ده خبر بين ولك يو مؤمن رولكي بل مؤمن قتل كي بخطا سرى نو دے بس کئی، یعنی سزای سدا، فدیه سدا کئی، بس سب نکئی، دا مسئلہ ٹوڑا بیان شیو. بیدا خبر چی یو سلی راولگی قصدن عمدن مسلمان وجنی نو دے دس انجام دے، دا منگا خرین آیت ویلو او پتا دی کم ویلو زکی چی خرین آیت دینا با درس ختم شیو. ومن یقتل مؤمنا متعمدا اللہوی او چاچه قتل کو مؤمن پا قصد سرا نو بدله ده ده جهنم ده، همیشه بای پاگی که خالدن فیها، او ده اللہ غزب بای پا ده بانی لعنت ده اللہ بپی، او اللہ ده ده پارا لوی عذاب تیار کرده دی. ده ده یری خبره ده، معمولی خبره مگرنی یو مسلمان پنا حق و جل نو داگی ده سلور سزاگانی دی، همیشه جهنم کی دا اللہ غزب دا اللہ لعنت او لوی عذاب. دلتا یو سوال زلط رازید اگه جواب بوک به امخ کی آیتو نوائیو، او پرون چی ما دا دی آیت ترجمه کرنو زمان ذهن که داو چی دا سوال با دا باز و ملگرو با ذهن که رازی آگا چی آگا ویختی، یو خو اسی آگا عادتی ناسی آگا نا چی مخ که دا خبر تیرش هم دی صورت که چی اللہ شرک نبخی و دی شرک نلو چی کم گنای چارتوی چی وگاڑی بخی، نو دل تو خلاوی چی دیب همیشه پا جهنم کی. دا چی سڑی راو لگی قصدن عمدن بل مڑ کی دیب همیشه پا جهنم کی، دی جواب بسی تم تا کبی ابو سودیس سی طول اتاسو جسم رو ملگر جواب را گو طول دقی یو جواب دے چی دا اللہ یو زورن ورکی او دا یو جواب دے، یعنی بعض علماء دا جواب کرده دی چه خالدن فیها مانه دا دا چه اللہ یری نور دا که دینشی چه دا اللہ پا خبرو که دیو بر سر ٹکرا ہو راش چه یوزی که اللہ وی چه زر صرف شرک نبخم بس، نو دینشی که دی چه اللہ بلچه که دیس خبرو که جاگر دی خلافی کلا یو خبر سختشی دا زورنی دلاس چی دیب پا جہنم کی ہمیشی. دویم جواب دیدی باز علماء دا کرده دی دیدی ہمیشہ مطلب دیدی چی اندی دیر مودہ با دی پروتی پا جہنم کی، ہمیشہ بنی خو دیر مودہ بای. باز علماء دا جواب کرده دی چی دا آغا چا دا پار دا سزا دا چی دا قتل روا گرنی، نو چی حرام حلالی دیسی شی مسلمانی کافر شی، و کافر ہمیشہ دا پارا پا جہنم کی. لیکن یو سڑے بل مسلمان وجنی او تک پتہ دے چی زمان دا کر ناروا دے، یو سڑے وجنی او ویدہ زمان دا پارا حلال دے دیسر کافر کی، نو ویدہ دا غد پارا دا خبر. بعض علماء اللہ پاکی داوی دے چی دا دا آغا چا دا پارا دے چی قتل او کفر جمع کردے، نو دا سلور جواب دی. یو دا چی اللہ زورنو ورکے او پا دی قسم آیتونو باندے طریقہ دادا
چې کوم سلف صالحین راغلي چې په دې به تیریږي په دې به تیریږي معنی دې کې ډېرې خبرو ته ضرورت نشته بس څنګه چې الله ویلي دي سوی ورته یو شی الله به کې زورونه ورکړي نو دویم جوابداري چې معنی ده چې ډېر وخت به پروت وي خالدن فیه دا مطلب دی همیشه به وي او دریم جواب دا دی چې د هغه چا دپاره چې څوک قتل روا ګڼي حلال یې ګڼي او څلورم دا چې قتل او کفر یې جمع کړی د هغه دپاره دا سزا ده د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی اوس یو بل حکم بیانی مسلمانانو ته چې ګوره احتیاط به کوئ تحقیق به کوئ بې تحقیقه به یو کار نه کوئ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله أي إيمان ولو كلت سفرك ويتاسو بلار دالك أو بلار دالك سفر ستو جهاد لو جي فتبينوا نتحقيق كوي وزاحت خبري أغا كوي ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا أو موي ببارد أغا تشاكي تواجي تاسو تسلام تنيت مؤمن قرأ ديو آيات شان نزول كلا دير زيادة لك بعض علماء دا بلاني موقع بعض بلاني موقع بعض بلاني تكر إنسان تتبوك يدير دير واقعي أغدل تبيانيه خلاصه دا ټول واقعو دا ده چې دا د بعضو صحابه کرامو په باره کې نازل شوی دی چې کله دوی په یو سفر باندې وتي وو په جهاد په موقع او بعض خلک یې په مخ کې تیر شو او دغه خلکو سره خپلې ګډې بیزې او مالونه او دا ورسره وو نو چې څنګه پسې دوی ورغلو نو هغوی سلام واچو چې هغه وو مشرکان کافرانو سلام واچو کلمه یې ووی دوی مړه کړو ولې ځکه چې وي دا سلام او دا کلمه چې دی وي دا دی زموږ نه ځان بچ کوي یریږي د دې ګډو بیزو د بچ کولو دپاره دی مال د بچ کولو دپاره ځان د بچ کولو دپاره ده او دا قصه یعنی یوه قصه نه ده داسې ډېرې واقعې راغلي دي خو دا موږ هغه حاصل بیان کړو چې د دې شان نزول دا دی مختصر بس بعض صحابه کرامونه دا غلطي شوې وه نو الله وایي ګوره چې څوک در باندې سلام واچوي نو تو ته مه وایه چې ته مؤمن نه تحقیق کوه فتبینو لکه څنګه چې اسامه رضی الله عنه سره دا واقعه راغلې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولي دي وژلې کلمه یې نه وویل ویې رسول الله د یېرې د لاسه ویلې وایي شققت عن قلبي زړه دې ولی سیرلی اوسو تاول زړه دنه کتل بیا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسامه لا اله الا الله سره بس کې ده تمه پورس چرش نو پاره ته هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې اسامه دا کار ستا غلط د وشن د خالد ابن ولید رضی الله عنه چې کله سکسان وجلو هغه موږ صابیان شو یعنی موږ خپل مذهب سکو پرې خو دا غوی په اصطلاح کې بدکه یعنی موږ مسلمانان شو نو صابیان یو یعنی موږ د خپل دین پرېښو بل ته واوړ یو دغه مطلب دا و چې لکه دوی اسلام نه مني او هغه یې مړه کړو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الله زه بری یمه د خالد رضی الله عنه د دې کار نه نو مسلمان ته امر شوی چې دی به تحقیق کوي فتبین او ډایرک به دا نه وایي چې څوک در باندې سلام واچوي چې یاره ته مؤمن نه تبتغون عرض الحياة الدنيا تاسو لټوي سامان د ژوند دنیوي یعنی دیر پر مړ کو چې مال تی والی غنیمت تی والی سامان تی والی فعند الله مغانم كثيره نو د الله سره غنیمتونه ډیر دي كذلك كنتم من قبل هم دغه شان وي تاسو مخکې د دینه ګورې تاسو مخکې داسې نه وي چې ایمانونه پټول کمزوري وي خپل ایمان هم نشي راښکاره کولی مکه کې څه ایمان راښکاره کولی شو نیش را کار کوله لگو خلق را کار کوله شو نو الله وی تاسو کم زوری وی فمن الله علیکم نی احسانو که اللہ پتاسو بند یعنی طاقتی دل در کو زوری در کو را کاری کڑی
فتبينونو خط تحقیق کوي ان الله كان بما تعملون خبيرا يقينا الله ديبا عملون چتا سوي كوي خبردار مؤمن ته په دې آیت کې امر دی په څه سره په تحقیق کولو سره هر خبر چې مخې ته راځي تحقیق کوه څوک درته څه وایي ډایرکټ فیصله مه کوه چې به دا به دې شي او دا به دې شي او دا به بې دیني یا به دې دیندار وي یعنی داسې مه کوه یو خو په یوه خبره چې تاسې تحقیق نه وي په سړي باندې د بې دیني فتوا مه لګوه نو دغه شان چې تا ته پته نه وي نو د سړي نه بزرګ هم مه جوړوه دی خبری دلسی چې هغه ته پته نه تحقیق یې رته نه نو تحقیق به کوي د هرې خبرې دلته الله ویلي فتبینو نو په سورة الحجرات کې هم الله وایي ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینو هلته هم الله ویلي د خبرې وضاحت طلب کوي تحقیق طلب کوي او د پښتنو دپاره د اهمه خبره ده خصوصا ځکه چې زموږ په معاشره کې بې تحقیقه خبرونه هغه ډېر زیات چلیږي پرون هم موږ دا خبره ذکر کړې وه همدې صورت کې الله وایي چې منافقانو کې څه عادت و بغیر تحقیق نه به خبرې نشر کولې د څه دپاره چې مسلمانانو کې یره پیدا شي مسلمانان غمجن شي الله وایي داسې نه وه پکار بلکې خبره مشرانو ته سپارل پکار دي چې هغوی د دې خبرې تحقیق وکړي او جړلې ولې راوباسي اوس الله د مجاهدینو فضیلت بیانوي ځکه چې موضوع هم دغه روانه ده داسې لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر برابر ندي ناس خلق د مؤمناننا چه ندي تكليف والا والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم او اغا كسان چه جهاد كي پلار دا الله كي پا مالون اخبلو پا نفسون اخبلو فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم ورکڑی دی الله جهاد كون كي بمالون اخبل سرا ونفسون اخبل سرا على القاعدين درجة فناس تبان ديهو درجة ده واضح هذا يو سرا ناس تي بخبل كور كي وده خزي وده بچو سرا بخبل دنیا كي يو سرا خر پر ده ده الله پلار كي او پا جهاد كي لگيا ده وده مرگ يره ده او ده ويني ده تويدو يره ده ده زخمون يره ده دا کم ځای کې یو شان کېدای شي الله وایي چې یو درجه ترې مجاهدین څه دي اوچت دي وکل وعد الله الحسنى او ټولو سره وعده کړې ده الله د جنت حسنه د مراد جنت چې دا ناست دي او دا مجاهدین دي ټولو سره وعده د جنت شوې وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما او غوره کړې دي الله جهاد کوونکي په ناستو باندې په لوی اجر سره یا په اجر لوی سره یعنی اگر تیر شیو ایت سره کیدی شی بس خوشحاله شیوی چی بس فرق سو دے یو درجہ جنت دا بویم دے جنت زمن گم دے دلتا اللہ ہوئی نه مجاہدین دیر غوره دی نو سنگال تو یو درجہ لتا ہوئی دیر غوره دی نو دا تدویق دا گئی دارے چی التا مراد آگا ناستی چی کم معذور دی یعنی کم مؤمنان چی اللہ معذور گنه دی دی او اللہ ولا عذر قبول کرده دا دوین مجاہدین یو درجہ غوره دی ځکه چې دویم تلو خو عذر بن کړی دی او ټولو سره الله د جنت وعده کړې ده بای چې کوم پاتې دي بې عذره نو د هغوی دا ده چې په دوی باندې مجاهدین ډېر غوره دي د هغو تپوس مه کوه درجات منه ومغفرة ورحمة چې درجې دي د طرف د الله نه او بخنه ده او رحمت یعنی اجرا عظیما ولوی اجر ده لوی اجر څه دی الله وی درجی دی زما د طرف نه اوچتی اوچتی مرتبی بخنه ده رحمتونه دی وکان الله غفورا رحیما او دی الله بخنه کونکه رحم کونکه اوس الله دغه خلکو انجام بیانی چې هغوی د کافرانو په منځ کې پاتې شوي او د هجرت طاقت یې یو نه کړی دا غوی انجام گورا چی کلا پا یوزی کی انسان
یو مسلمان خپل دین نشي راښکاره کولی، د الله بندگی نشي کولی، مونځ روژه زکات داسې نور عبادت دا نشي کولی، په ده لازم دی چې دا ځمکه پرېږدي، او هغې ته بیا هجرت وایي. د دار الکفر نه دار الاسلام ته راتلل بیا په ده لازم دي. نو په مکه کې بعض خلک داسې وو، عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي، وایي بعض خلک په مکه کې داسې وو چې هغوی په زړه کې مسلمانانو خو د کافرانو د یېرې نه اسلام نه راښکاره کو، او د دې دپاره چې زموږ د بچو ته څوک څه ونه وایي او موږ ته څوک څه ونه وایي نو هجرت هم نه کو، حالانکه باقي مسلمانان ټول لړو مدینې ته دوی پاتې شو د یېرې د لاسه. کله چې بیا د بدر غزا وشوه نو دوی خو راغلي وو د مشرکانو سره، ولې ورسره راغلي دي؟ خو د یېرې نه خو ولې راغلي ظاهره کې دوی د هغوی سره دي، ځکه دوی خو اسلام نه یې راښکاره کړی. نو چې کله بیا مسلمانانو قیدیان ونیول نو دوی خبره پکې راغله، نو صحابه کرامو بعضې وایي چې دا ګناهګار دي، بې دینه دي، دسې دي دسې دي، بعض وایي نه عذر دي، الله یې نازل کړو چې نه دا خلوی مجرمان دي. ان الذين توفاهم الملائكه يقينا اغا كسان چې روحونه اخلي د هغوی نه ملائک. نو دا فایده ده کی روان درسونه کې بیا بیانولو ته ضرورت نشتی، چې قرآن په بعضو آیتونو کې الله وایي چې ملک الموت سألی، په بعضو ځایونو کې وایي ملائک لی، لکه دلته ملائک دی ذکر کړي جمع، او په بعضو ځایونو کې الله وایي مرګ او ژوند زما لاس کې دی، مرګ زه راولم. نو دا څنګه جواب د هغې دا دی چې اصل کار د الله په لاس کې دی، مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی، بیا الله دا ډیوټي اوله کړې د ملک الموت ته، نو هغې ذموار دی. نو بیا د ملک الموت سره نور ملائک دي چې هغوی مرسته کوي. حدیث کې راځي چې کله دې ساره وباسي د ملک الموت نو دا نور ملائک د ده سره ذره برابر هم د سا او د روح نه پرېږدنی والي هغو سره ولاړې خدمت کوي. نو کله الله ملائک وایي ځکه چې ټول لاغلي، کله الله ملک الموت وایي ځکه چې دا کار ورته الله والا کړی، او کله الله وایي زه دا کار کوم نو اصل خو دا کار د الله په لاس کې، پوه شوې؟ نو دلته الله وایي چې ملائک سألی، ډېرې جمع ذکر کړی دی. د چا نه علی؟ ظالمی انفسهم، روحونه اخلي د هغوی نه ملائک، ظالمی انفسهم په داسې حال کې چې ظلم کوونکي د نفسونو خپلو سره. څه ظلم یې کړی؟ هجرت یې نه دی کړی. قالوا فيما كنتم، وای دوی ته ملائک په کم کار کې وایي تاسو سی چلو چې تاسو هجرت ونه کړو، په څه کې دومره مصروف وای؟ قالوا وای به هغوی كنا مستضعفين في الارض، و مونږ کمزوري کړی شوي په ځمکه کې، مونږ کمزوري ګڼلی شوي، مونږ کې زور نه و، مونږ کې طاقت نه و. قالوا وای به ورته ملائک ألم تكن أرض الله واسعة؟ أي نوز مكد الله براخة فتهاجروا فيها، بس هجرت كده وتاسو بايك وليز مكد الله تنقوس ده يو زيو جي تاسو هايك براتو جي من كمزوري كمزوري جو بلزي تازي كده بلزي تلار شيء إيمان راخ كاركي. أرض الله واسعة زمكد الله براخة ده جي كمزي تازي لار شيء خد الله بندگي بنا بريده دیکھی رد دے پا خلقو بندی چیو دے پیغمبر پا طریقہ عمل نہیں شکو لے پا قرآن و حدیث عمل نہیں شکو لے او دکھا ہوئی جی بس آگا زمانگا کور او کیلے اولی دا زمانگا طور دا اللہ یو دکھا کور او کیلے لے پا دین بندی عمل کو دا عذر اللہ استانا قبلے چی آگا جو کاکاو آگا جو ماماو آگا جو کیلے آگا دا عذرون اللہ استانا قبلے وز دوی کمزوری دی سیده کمزوری پا مکه کی تاسو عبادت کاره نیشی کوله زکی چرا مشرکانو زور دی نوولی دا زمکر طول دا اللہ یودا کمکه دا اللہوی پراخ زمکر فا اولائی کم اواهم جهنم نو دا کسان زید دوی جهنم دی و ساعت مصیر او بد دی دا زید گر زیدو ها کمزوری تی مستثنائی دی
إلا المستضعفين من الرجال والنساء مگر هغه کسان چې کمزوري دي د سړونه او د ښځونه والولدان او د بچونه لا يستطيعون حيلة چې طاقت نه لري د هیڅ چل د وتلو ولا يهتدون سبيلا او نه پېژني لاره د هجرت کولو دا معذوره دي چې نه هغوی له څه چل ورځي د وتو نه ورته لارې کوسي معلومي دي یا داسې دي چې مثال کې ړوند دی ګوډ دی کوڼ دی معذوره دي نو دا معذوره چې دي دوی نه رانیوې کېږي کمزوري دي که خو دا چې روغ رمټ شي او وایي چې دی یعنی زمونږ مالونه او زمونږ بچي او زمونږ کورونه دغه وزر الله نه قبلوي دغه نه قبلوي فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم ندرك سنة جديدة اللاب ما فيك أغويت جات معذورت وكان الله عفوا غفورا أو دي الله ما فيك ونك بخنك وسلا وجرى هجرة مامولي ما قنعي وره دا دي سي مامولي عمل دي چه بس سره وتبسمك نزلو گورينا بلدا چه بعض مؤمنان د خپل کور نه د هجرت په نیت وتي او په لاره کې مړه شو نو مسلمانانو بیا خپل منځ کې بحث کوو صحابه کرامو چې د دوی به څه حال وي د دې هجرت به دوی ته ثواب ملاویږي او که نه الله دا آیت نازل کړو ومن یهاجر فی سبیل الله او هغه څوک چې هجرت وکړي په لاره د الله کې یجد فی الارض مراغما کثیرا وبه مومي په ځمکه کې ځایونه د آرام ډیر وسعى او پراخی او مراغه من ترجمه فایده سیدی یعنی او به مومی پس مکه کی زینا د فایده کثیرا ډیر وسع او پراخی خ ډیر زی بول الله ور کی پس مکه کی خ پراخ ازم کرے د الله کرے دیسی دیسی زینا بول الله ور کی او دیسی زینا به عمومی چې هغه به خد فایده زی خد سکون او دارام زی به ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله او سوق چې وزي د کور خپل نه چې هجرت کوونکی یا الله او دغه رسول ته چیرته روان مدینې ته یا د کې دا فایده هجرت په دوه قسمه ده یو هجرت ته بدن دی لکه څنګه چې صحابه کرامو هجرت کړی دی چیرته صرف مدینی تا حبشی تا نو مدینی تا او بیا اورو سڑی ری هجرتون اشیوی نو دیتا هجرت کم ہوئی لکی کم هجرت تے پا بدن سرا طول بدن اگر دیو زین بل جتا را نو یو هجرت تے دزڑا هجرت دزڑا اغی کم دیسی هجرت دا اللہ طرف تا هجرت دا پیغمبر طرف تا سنگ هجرت دا اللہ دا پیغمبر طرف تا یعنی محبت دا اللہ سر دا اللہ دا پیغمبر سر کول او اللہ دا اللہ پیغمبر چی سوی لی اگا منل او چی رسن منکر اگی نمنش دا هجرت تا پزر سر اللہ دا اللہ رسول تا یعنی او سوگو ارمان چی دغا شرف اللہ منگل را کڑا و دا پیغمبر خواتم مدینی تا ہجرت کڑا وہ قشتی کنا اس ہجرتو کن پس رسر ہجرتو کر دا پیغمبر دی حدیثونو تا ہجرتو کن دا پیغمبر دی طریقی تا ہجرتو کن دا اللہ دا کتاب دی طرف تا ہجرتو کن دامی وہ ہجرت تی بل ہجرت تی ہجرت دا گناونونا دا گناونونا دینداری تا ہجرت دام ده هجرت با اقسامو که و قسم ده دغشان هجرت ده ده بیدتیانو نا او ده بیدینو نا ده بیدتیانو و ده بیدینو ده محفلنا و ده مجالسو نا چه هجرتو که نو دینداری بلی ده اللہ با توفیق سر روغ پاتش او چه کل ده بیدینو او ده گمراه او ده بیدتیانو با منز که و سیده بغیر ده دعوت تلالچنا
دا ابو سره پاتې کېدې نو پتا باندې به مسر وکړي. ها الله وی څوک چې اوسي د کور خپل نه هجرت کوونکی الله ته او د هغه رسول ته، ثم یدرکه الموت، بیا لاندې کو دا سړی مرګ، مرګ لاندې کو دا سړی، لاندې کړو ده لره مرګ، یا لاندې کو مرګ. فقد وقع اجره على الله، نو یقینا واقع شو اجر د ده په الله باندې، یعنی اجر به ورته پوره ملاویږي. ځکه چې انما الاعمال بالنیات، اعمالو دارو مدار خو په نیتونو یې دغه هجرت اراده کړې وه، په ښه منځ کې مړ شو دی څه دی معذور دی، ښه ده ته به اجر پوره ملاویږي. په دې سره دلیل ته ورسته معلوم دی، موږ یو حدیث ذکر کړی و دی بوزه کې نږدې ورځو کې، دا تیز دماغ غواړي نه، او ویښ ځوانان غواړي نه. دغه دلیل کیدی شي، خو دا موږ هغه نږدې حدیث نه و ذکر کړی، دغه در اعظم ما نږدې ورځو کې او در تم ووایم اربعین نوویه کې مې ذکر کړی. چې یو سړی د نیکۍ اراده وکړي، سمجھے انتر وہ سمجھے انتر سب سر نا نا ماشاءاللہ زہ شکر دے چرا دوم رتا اس طرح ایر شو چی سن ایسا منگویلی یو سڑے دے نیکی ارادو کی او پا دی ارادو کی رشتی نہیں او دا کر ونش اللہ والا یو نیکی ورکی دی سادی سمورے درہ دا خبری تا اشاره ده، دا سړی قوت یقینا خپل کور نه دی. بیا دا سړی چې دی د اجر ولې پوره پوره دی؟ ځکه چې دا یو سړی دی د هجرت اراده وکړه او په خپل کور کې مړ شو، کلم دی دی ده کنه، یو سړی د اراده وکړه ووتو په لاره کې مړ شو، په دې دواړو کې ډېر فرق دی. یعنی د څه نه څه هغه عمل هغه کړی. بیا دا یو جواب چې ملاو شو او دو درې ملګرو وایي چې بني اسرائیلو کې چې هغه سړي سل کسان وژل، دا یې دلیل دی چې کله هغه ووتو د توبې په نیت هغه کلي ته تو چې کوم کلي د نیکانو خلکو یو مرګ پرې راغی، نو دې توبې قبوله کړی شوه او الله د طرف نه ملایکو ته وویل شو چې دغه د نیکانو دا کلی ورته را نږدې کوي. دا ولې؟ ځکه چې اراده د ده څه وه؟ هغه رښتینې وه، دی روان و خو مرګ پرې راغی، نو دا یو دلیل دی. دی وکان الله غفورا رحیما، او دی الله بخنه کوونکی رحم کوونکی. اوس یو رخصت بیانیږي، وإذا ضربتم في الأرض أو كلتي سفرك ويتاسو بزمكك فليس عليكم جناح، ننشتي بتاسو بندي جنا أن تقصروا من الصلاة. تي كموالي أوكي تاسو دمانزنا. قصرك قصر كموالو تويك. نبيا بديك جنا نشتي جتاسو منز كم كي لندي كي. دا زرتي. نو دا ګوره دا مونځ کمول لنډول دې کې یو څو خبرې داخلي دي چې هغه د سفر رخصتونه دي. اولنی خو واضح ده چې څلور رکعته مونځ هغه دوه ښه سنت مه کوه، سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سحر د سنت نه علاوه سحر د منظر سنت نه علاوه د ویترو نه علاوه نور چې څومره سنتونه دي دا به په سفر کې نه کول. نو دغه شان قصر دا په کوم دنده راغی چې تلاوتي لنډ کړه په سفر کې. اوس په سفر کې رواني که نه کله داسې وشي یو نیم داسې ملګری شوقي چې زه چېرته ورمخکې شو او کور کلی کې خو مخکې کېدی نه شي ځکه چې هلته جومات کې خو څوک بریدي نه او دی په لاره کې مخکې شي او بیا پسې ودرېږي نه هلته هغه خپل شوق پوره کوي
او شاید ملگری پا سفر دی اگر ستڑی حکمت دا دے چی سفر کے ومون سکے لن بکے زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکثر پا دی لنڈو سورتون باندی پا سفر کے منزونا کوا اس اللہ وی سلور رکا تا من سکا دوکا او دی یار بکی سور بکر شروع کردی دا نو اللہ خو رخصت ورکو چی سلور سکا دوکا خود دے دل رخصت ندر کی جی دمدی کی لگ زبرت و فائدہ ذکر کم پا دی دین بانی دا پوی دن ری تر اللہ دا طرف نیو خاص ورکڑی چی گرے مولیانو سرم بازو سرنی لکه سنگ مولیانو سرنی اس گور دم گره دا بازو مولیانو دا سوچ دی او دا حرم کی منزل تا گوره حرم مکی یا مدنی التی امامان اکثر اگد مول نکی خیرم دے کنه دی خدا بده او سڑی سوچ کی دیش بلکه دا مولیانو بده سوچ کی دیش چو گره سمر خزهی ندی نو پکار دای چی دا منزون بکی لگو گده که ده سره سیجده که دعاگاین و گواری رکو که دعاگاین و گواری عوام خوب کهی لگه چی زگو رهت ده مولیانو خبر کنو عوام خوب کهی که ده سوچ خاص کر آگه عوام چی آگه تقوی که ده پولو نوری دری جی نو جواب داده چی ده بغلطه جی دوی ندی پو ده مسئلی پا مغز بانده ده مسئلی پا مغز بانده پویده ده گور اللہ دیر مولیانو تم ننسیب کئی انتا سو تعجب کوئی جدا سنگا مولاد او نپوی آو مولاد پا مسئلہ بانی سرسری پو دے خو مغز تے ندے کوشے وے حکمت تے ندے کوشے وے دا زڑے اللہ پا دے مسئلہ کی یعنی زیتے ندے رسو دے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مسیح نبوی کی امامو کنو وہ اکثر منزول دا گا دا سورة قاف نوالا او دا سورة ناس پوری پا دی سورتونو کیو او دا دی سورة قاف نا دا سورة نبع پوری دا با دا سعر پا منزل که اکثر دا سورتونوی دی نور منزل که اکثر دی لندو سورتونو کیو نیو دا پیغمبر تابیداری دا دا کل نا کل اگدول نور اکثر طریقه دا گداو چی موز با لند کن بلا دا چی شاعت ما شمانان ولاد دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم از ماز لکی گی چی منزو گت کم او دے او ماشوم جڑا واورم نمونس کم لن کم پو مسئلہ بانی پوی دا چی سڑے بی پوشی دے سفر تتو گورا رخصت اللہ دی بندگانو لور کڑے دی رخصت اللہ دی بندگان لور کڑے او اس موتا را لگو سختی پی جوڑو گولی پی سختی جوڑو خو عوام دا فرق نیشی کولی لکه وزه دی منزه تا ورمخ که کرم سپر که نوزه دره که دیش موز پا قلو والله واحد و این نعطی نکل که وثر بانیو که او بلیو کس تی ورمخ که که او اغا منزو که پا اولینی رکات که والمرسلاتوی پا دویم که والنازعاتوی دا عوامو پتله که او دا باز و مولیانو چه نلی پوا با دی مسئله دا اغوی پتله که کمیو تقوی دار دی دا اوگد منزو چه که حالانکہ صحیح پوہ پا دے مسئلہ بندی اگر دا اولینے دے چھلے منزی دا منزی لڑوک پوش ہوئی گن تقوی عین دا پیغمبر تابیداری تا ہوئی دا یاد کئی دا قانون دے دا پیغمبر تابیداری دا تقوی تا بس پا دی نور مثالوں نے خبر برانو گدش ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا کتاسو یری گئی چی پا فتنہ کی بواچی تاسو لر کافران یعنی دا یری پا وقت کی تاسو موز لندو لیشی اشکال لاغی زرطا چی یعنی دا قصر خوبیا خواست پس پوری یری پوری نو دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت تے چی دلتا اللہ خواست کردے دا خدای و صدقہ دے چی اللہ پا طول مسلمانانو باندے کردے چی نو دا صدقہ قبل اول پا کار چی او حدیث کی رضی اللہ دا خواقی چی دا اگر پا رخصتونو باندی دی عاملو شی دلتا با مذہب نی ہے دی چی سوا با مذہب کی نیشتے او زمان مولای سی بی نوی او زمان زلپ بی نوی اتمن کی دا بناکی ان الكافرین کانو لکم عدو و مبین یقینا کافران دیستا سو دا پار دشمنان کارا اس اللہ دا صلاة الخوف یو طریقہ بیانی صلاة الخوف ستا ہوئی دا یری منز دا جنگ پا دوران کی او دی بارے کی علم زیادہ اولو تمہیں را دی
د مشکات درسونه به زما ووري صلات الخوف خو تفصیلا ما هغه صورتونه ذکر کړي دي چې صلات الخوف څنګه څنګه کیږي. دلته خو هغه تفصیل کیدی نه شي ذکر کړه ځکه چې په درې څلور درس کې هلته مونږ کړي دي. نو درې څلور درس تقریبا 5 ګنټې شوې. 5 ګنټې خو ته د صلات الخوف باندې خبرې نه کوو. مونږ خو ترجمه به وکړو د آیت. زیات علم غواړي هلته واپس او که علم د سرهیي یوې بیا خو صحیح ده. نو بیا خو نور علی نور مسله بره دخره تازه شي. نور خو تعلیم یې مولای. صلات الخوف دا هم د الله رت ربنه یو رخصت دی ځکه که چېرته په میدان جهاد کې مونځ بالکل دقې شان کول وې په هر حال کې لکه څنګه چې ته په امن کې کی نو بیا به خبره ګرانه شي. نو د الله رت ربنه یو رخصت دا راغی او دا فآغا على كي راكي تاكيت عصفان على قوي عصفان على قوته وده من قلت التفسير ذكر كده مشركان وإرادة كولا چه من با دمازيگر پا منزك پا مسلمانان وبند عمله كو او يو بلته داموه وي صبرو كي عمله مكوه وس پا دوی يو منزر روان ده كنه دوی پا دومرا مهين دي دومرا چه داغ منزر ده پار دوی خپل سرون هم قربانه نو چې په دې منځ ودرې دو بس مونږ به عمل وکړو. الله آیتونه نازل کړو چې تاسو په دې طریقې سره ودرېږي. هغوی حیران شو یعنې د هغوی خدای اراده چې دوی به منځ ولاړې او مونږ به ټول ورشو. بیا د صلاة الخوف ډېرې طریقې راغلي دي په حدیثونو کې ډېرې طریقې. هغه ټولو باندې هغه کول جایز دي او کله یو رکعت کولو هم جایز دي. یو رکعت باندې اکتفا په صلاة الخوف کې دام صحیح حدیث کې راغلي چې یو رکعت وشي او عموما د عامو طریقو کې د دوه رکعته دي. واذا كنت فيهم او کله چې ته یې په دوی کې یعنی د جنگ په حالات کې فاقمت لهم الصلاه او ودرې دوی دپاره مونځ فلتقم طائفه منهم معك نو ودرېږي یو ډله د دوی نه ستا سره ولیأخذوا اسلحتهم او ودنیسي وسله خپله. طریقه دا ده چې یو ډله به ودرېږي د امام سره بله ډله به څه کوي اسلحه به ورسره نو څه کوي چې اسلحه به ورسره هسې ولاړ دی اسلحه چې ورسره د څوکۍ به کوي چې دشمن حمله ونه کړي د دې ملګرو خیال به ساتي. فاذا سجدوا کله چې دوی سجده وکړي فلیکونوا من ورائکم نو شي دي وروستو ستاسونه دفاع دپاره حفاظت دپاره. ولتأتي طائفة أخرى او رادي شي ډله بلا لم يصلوا چې مونځ یې نه یې کړی فلیصلوا معک نو مونځ دي وکړي ستا سره. دا کومه ډله ده؟ هغه اسلحه چې ورسره ولیأخذوا حذرهم واسلحتهم او ودنیسي یره خپله او وسله خپله. یره یعنی احتیاط دې وکړي. اوس دا دویم ډله دې اسلحه ونیسي. نو یو رکعت د امام د دې اولنۍ ډلې سره شو یو رکعت د دې بلې سره شو. بیا د دې یو رکعت کول هم ډېرې طریقې دي. مسلې ده نه تپوس نه کو خو دسې ته ذهن کې راځي چې ته ما په دې خبره کړي او چې دومره یي نو ځکه جور پکې نه ځو چې تپوس یا کم صورتونه وي. نو مونږ ډېر صورتونه ذکر کړي وو د دې یو رکعت طریقه هم مونږ ډېره بیانه کړې وه چې دا په څه طریقې سره کېږي. بیا پکې دا طریقه هم ده چې دوه رکعته د یوې ډلې سره امام وکړي او دوه د بلې سره وکړي او د یو رکعت طریقه پکې هم ده. دا خو واضح ده چې امام یو رکعت یوې ډلې له ورکړي بل رکعت بلې ډلې سره کړي. نو د امام دوه رکعته شو او دا غوی یو رکعت شو. په سوره بقره کې یو بله طریقه ذکر شي هغه به څوک ماته ذکر کړي زه هلته هم د یېرې د منځې طریقه وه. نه نه هغه ته دې تفصیل ذکر کړي په سورلۍ او په یکه پیاده او بالکل یو طریقه دغه دغه
سوره بقره کې ذکر شوی و. دا علم ټول یو بل سره تړلی شوی دی. که ستا دا خیر وي چې زه به سوره فاتحه واورم په اول سر کې او بیا قصه ختم شو، بل ورځ به د سوره ناس ختم له برای شم او ما څه وکړو؟ په قرآن پوه شو، والله که به پوه شي. دا ټول یو بل سره تړلی شوی دی. نو ګوره هلته بله طریقه وښوه چې مونځ بیا وکوي که پیاده او رکوبانه که سواره. نو دغه په کم حال کې او دا په کم حال کې؟ دا ګور هغه په هغه حال کې چې جنگ نښتی، دلته جنگ نه دی نښتی، دلته جنگ نښتی نه دی، خو دشمن مخامخ دی. خیال م دی که نه؟ بیا دې کې هم فرق دی چې دشمن ستا او د قبلې په منځ کې دی، نو مونځ به څنګه کې؟ او که دشمن د قبلې نه بل طرف ته دی، نو بیا به مونځ څنګه کې؟ دا تفصیل مونږ د مشکات او د بلوغ المرام او د عمدة الاحکام په درسونو کې ذکر کړی، او د امام بخاری رحمه الله د کتاب شرح چې مونږ یو دوره کې کړی و، په هغې کې مونږ د طریقې ذکر کړی و، هغې ته رجوع وکړي. ود الذین کفروا لو تغفلون عن اسلحتکم و امتعتکم. خوښۍ کافران ارمان چې تاسو غافله شئ د اسلحو خپلو نه او د سامانونو خپلو نه. کافران دا خوښۍ دا یاده کوي چې د ضرورت په وخت کې دغه مانځه کې اسلحه نیوه دا هم جایز دي په لاس کې. دې نه بعض علماو استدلال کړی، نو د حالاتو مطابق که چېرته دغه مونځ کوونکي ځان سره اسلحه په مانځه کې نیسي، نو دا هم جایز دي. ځکه چې کافران خو دا غواړي چې مسلمانان اسلحه څه کي پرېږدي. فیمیلون علیکم میلة واحدا و حمله به وکړي په تاسو باندې حمله یوه، په یو ځل به در باندې راشي ختم به هم کړي. دې ځګې ته یو فایده ذکر کړم، یعنی کافران خو دا غواړي چې مؤمنان د اسلحو نه غافله شي، په مانځه کې به ټول ودرېږي او موږ به راشو. خو دې کې دا معنی هم پرته ده چې کافران همیشه دا غواړي چې موږ د اسلحو نه غافله یو. منګې مصروفه کړي وو په یو څه کې او په بل څه کې، او د هغوی انګریزان لګیا دي روزانه نوي نوي اسلحې جوړوي. ما وته په څه کې په ټیک ټاک کې لګیا یو. منګې ټیک ټاک ته والا کړي وو، او منګې فیسبوک ته یوټیوب ته ور اچولي وو، او منګې دې ته ور اچولي وو چې ته کافرې ته مرتد یې، ته کافرې ته مرتد یې، او منګې دې ته ور اچولي وو چې د مسلمانانو په ملکونو کې روزه مظاهرې کوه، ملک ته نقصان رسوه، پیغمبر پورې وخندل، کافرانو رکشس وزي د غریب، پیغمبر پورې وخندل کافرانو، او زما د خاورو کور به ګورانی. دا کافرانو موږ په دې کې ور اچولي وو، او هغوی سره زور ورکړی دی، هغوی اسلحه وله. کافر غواړي دا چې موږ ته د اسلحې نه غافله شو، نو چې موږ غافله شو څه چل به وشي؟ هغوی ته خبره به څه وي؟ اسانه. کله یم زړه وغوښته؟ فیمیلون علیکم میلة واحده، په یو پیر به در باندې راشي چکنی به دې کې. دې تا سره غوسه کشتي ته غافله. نو مؤمنانو له خصوصا د مؤمنانو چې کوم مشران دي، د مسلمانانو ملکونو مشران، او چې هر قسم مشرتیا بوله الله د ملک په حیثیت ورکړي، هغوی له دې طرف ته توجه پکار ده. او مسلمانانو له عموما کوشش پکار دی چې د امت د ترقۍ سوچ وکړي. د امت ترقۍ په څه سره راځي؟ په علم سره، په تعلیم سره، په پوهې سره. چې موږ دومره پوه شو چې موږ کافرانو ته او انګریزانو ته ضرورت نه لرو، د امت ته ترقۍ سوچ پکار دی. امت ضرورت لري ډاکترانو ته، امت ضرورت لري انجینیرانو ته. د کافرانو د ژبې زده کول پکار دي، د ساینس، د جغرافیا، د علوم، د فیزیا او د کیمیا، دې ته ضرورت دی. او سبحان الله، دا علوم او دا علمونه دا په اصل کې وو د مسلمانانو، او چې کله دوی غافله شو هغه پاتې شو چاته؟
هغه پاتې شو انګریزانو ته او موږ پاتې شو تاویلو ماویلو ته او ټیک ټاک ته او یوټیوب ته. نو الله دې د مسلمانانو په حال رحم وکړي، او الله دې مسلمانانو له ترقي ورکړي، او الله دې مسلمانانو له او مسلمانانو ملکونو له دومره زور ورکړي چې کفر او کافران ته همیشه په یره کړي. ولا جناح عليكم او نشتي گناه پتاسو باندې ان كان بكم اذى من مطر كي پتاسو باندې تکلیف د وجه د باران او كنتم مرضى يا يي تاسو ناجوړه ان تضعوا اسلحتكم چې کېدی اسلحې خپلې به هیڅ خبره نه ده ځکه چې معذوره ده. وخذوا حذركم ونسي رخبلا احتياطك يقول بار بار دتك الله سو بيريو رب العالمين خبر دي دي كافرون دي زلوننا نو بار بار وي قول احتياط كوي احتياط كوي. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا يقينا ألا تيركر دي كافران لر عذاب سبكون كي. فإذا قضيتم الصلاة بس كلا تتاسو أداك منز يبورك منز فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم نو يادوي ألا لرا فولالا وپناستا وپالخون اخبالا ما ندا دا چې کله تاسو دغه مونځ ختم کو نو خبره ختمه نه شوه چې بس موږ مونځ وکړو خبره لاړه ختمه شوه. نه، الله به هر وخت یادوي که هغه ته په روانې که په ناست یې که په پاړخ پروت یې خو الله به یادوي ځکه چې د الله د ذکر دپاره خاص وخت دا نشته. فاذا اطمأننتم نو کله چې په آرام شئ تاسو څه مطلب دی په آرام شئ؟ جنگ ختم شي په امن شي. فاقیم الصلاه نو پابندی کوئ د منځه. ولې هلته د منځه پابندي نه اوسه یعنی پوره مونځ کوئ یا داسې کوئ څنګه چې په امن کې کیږي. ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا یقینا مونځ دی په مؤمنانو باندې فرض کړی شوی په مقرر وخت. بعض وی سفر کې دا دو منزونه یو ځای کول نشتی دلیل پیسه دی وی الله وی وسید الله دا وی چې د هر مانځه خپل وخت دی خو چې کله دغه الله اجازت تر کړي نو بیا ته څوک چې منع کول دي کې مسئله دا ده چې اصل دا دی چې هر مونځ خپل وخت دی الا چې شریعت ته کومو منځونو او د کومو وختونو باره کې اجازت ورکړی دی هلته ته مونځ مخکې کولی هم شي او وروسته کولی هم شي. ولا تهنوا في ابتغاء القوم او سستي مكوي بلتولو دقوم كافرانك دا مخكي جي دا ترشيو آيات جي هر منز بخفل مقرر وقت دينا دا مسألة جي منز قصدن دا وقنا مخكي كول قبلي او منز ورست كول دا وقنا قصدن عمدن دامنا قبلي یو سړی قصدن عمدن مونځ لیټ کوي دا مونځ الله نه قبل عذر در سره لیټ شي نو دی معذور دی قضا راوړی شي. اوس الله تیزی ورکوي مؤمنانو ته په جهاد سره. ولا تهنوا في ابتغاء القوم او سستي مه کوئ په لټولو د قوم کافرانو کې. سستي په ځان کې مه راولئ چیرې دا کار ګران دی او د دشمنان به څنګه رالاندې کوو. نه نه، سستي مه کوئ. ان تکونوا تعلمون که تاسو درمن کیږي فانهم يعلمون يقينا غويم درمن کیږي كما تعلمون لك څنګه چې تاسو درمن کیږي دا تکلیف یوازې په تاسو ته نه ملایويږي. هغوی د دې سره چې په کفر دي د کفر دپاره سختي تیری نو ای مؤمنانو تاسو خو اسلام منلی تاسو به د الله دپاره سخته نه تیروئ. او بلدا وترجون من الله ما لا يرجون او امید لري تاسو د الله نه داغه ثواب چې امید نه لري هغوی داغي تاسو به د جنتونو امید لري د الله د رضا امید لري نو تاسو کې سستی بیا څنګه راځي. وكان الله عليما حكيما او دي الله پوهه حکمتونو والا. انا انزلنا اليك الكتاب بالحق يقينا موږ نازل کړی دی په تا باندې کتاب په رښتیا سره. لتحكم بين الناس دي دپاره چې ته فیصلو کې په منځ د خلکو کې بما اراك الله
په هغه طریقې سره چې خولې د تا الله ولا تكن للخائنين خصيما او مکیګه د خیانتګرو د پاره جګړه کوونکې اوس در روان یو سو ایتونه چې د یو واقع سره تعلق ساتي چې دا واقع مختصر تاسو واورئ نو په دې ایتونو بم پوه شي هغه دسې چې یو منافق اوسېدو په مدینه کې د هغه نوم و بشیر ابو طعمه بشیر ابو طعمه کنیتو د ابیرق زوی و او دا درې رونو بشیر دو رونه نو رومو د ابیرق درې زامنو دا بشیر مشهور منافق نو دی بشیر یو پیر دی سلوکو چې دی یو انصاری نه غلا وکړه چې د هغه نوم و رفاع ابن زید د هغه خواته غله راغلې وه په یو اوښ باندې سامان راغلی وه نو دا منافق ته خبر شوی و چې یاره د پلانی په کور کې غله پرته ده دی پسه طریقه وړېدلې دی هغه خوراک هغه سامان چې هر څه و هغه هغې پټ کړي چې سهار له اوازه شوې چې غلا شوې دا چا کړې ده څنګه شي خلکو په دوی شک کېږي دا ورسره ګاونډیانو خوا کې نو دوی راولګېدو هغه سامان یې راواغستو د یو یهودي کور ته ګزار کړو چې دا غلا خو یهودي کړې ده خلکو یې د بشیر د ابیرق زامنو غلا کړې ده هغوی رالو درې واڼه وروڼه قسمونه وخوړو مونږ غلا نه ده کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې غلا خو پلانی یهودي کړې ده څوک پلانې چې کور ته ورکړې هلته سامان پروت دی نو نږدې و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یهودي له دغلا سزا ورکړې بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعضو هغه کسانو ته غوسم شو کوم چې د ابیرق د زامنو مبارکې خبره کولې چې غلا دوی کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مسلمانان بدنامه وی ښه خلک بدنامه وی هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خو پته نه و چې داسې دي ده منافقان د منافق په حال لبوي ډیر منافقان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کیناستو په سیده ته په دروي د منافقان اخو د بازونه الله خبر کوم الله رسول نه خبر کړی د بازونه او دی وته ویلي د رب شي ان شاء الله په سو ایتونه قران کې دي زشتي الله به کیوري چې تبه په نخو پیجنې بیا الله ته به نخي وخو چې منافق دي سي دي سي او د بازو ته نمونه معلوم نو الله د ایتونه نازل کړو پیغمبر یې منه کړې دي نو وي پیغمبره د خیانتګرو د طرف نه جګړه مکوا د خیانتګرو طرفداری مکوا حق فیصله کوا څنګه چې الله تعالی ته خولې ده واستغفر الله او بخنه غواړه د الله نه ان الله کان غفور رحیما یقینا الله دې بخونکی رحم کوونکی ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم او جګړه مکو د طرف دا کسانو چې خیانت کوي د زانون خپل سره سوق دي دا منافقان غلای چې کړی دا ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما يقينا الا من انك دا چې سره چې یی ډیر خیانتګر ګناګار منافق خیانتګر دی کنه نو لوی ګناګاروم دي يستخفون من الناس پټي دوی ځانونه د خلکونه ولا يستغفون من الله او نشي پټي دی د الله نه وهو معهم او هغه دوی سره دی اذ يبيتون ما لا يرضى من القول په هغه وخت چې دوی شپه تیری په هغه څه چې نه خوښوي الله د خبرونه وكان الله بما يعملون محيطا او دي الله په هغه عملونه چې دوی یې کوي راګیرونکي د دې د هیرې آیت ته وایي دی دو معنی دی استغفون من الناس الله د منافقان و مبارک وی چې دوی پټی ځانونه دلته چا ځان پټ کړی دی بشیر د ابیرق بچو ځان پټو د سنه د خلکو نه چې دا غلا به مونږ رانیش الله وینو زمانه به ځان څنګه پټ کی وی زه خو د دوی سره ومه مطلب د دوی ما سره سو علم وو په دوی خبروم اگر خبر ما وریدی کوم چې دوی د شپې کړی وي چې خبرې د الله خو خینه وي
دو معنی پا دی که دا دا چی دوی شرمیگی دا خلکونا حیا کئی دا خلکونا منافق سلی دا آیت عام دی منافق سلی حیا کئی دا اللانا او حیا کئی دا خلکونا اللاوی او حیا نکئی زمانا حالانکه دا آغا اللانا ولا حیا و شرم نورجی کم اللہ چی پا دبانی هر وقت پوها دے او دا علم پا لحاظ دا سر هر وقت لیکن او سلی دا موبایل روالی او پا موبایل کی ناروا سو گولی شرم ولا ورقه ده چانه ده بچونه ده خزینه پلار راگه پتکا شیخ سب راگه بنیکا او چی کل ده واللاشی بیس پروانه که ده سمرلوی ظالم ده ده منافق سری گرته نخاره چی ده ده خلکونا حیا که و ده اللانا حیا ده اللانا نکه ها انتم ها اولا خبردار تاسو ای ده خلکو یا اے داخل کو جادلتم عنہم فی الحیات الدنیا جگڑکو ایتا سددوینا ددوی در طرفنا پا جون دنیاوی کے سمت لفظ دفاعی کوئی فمن یجادل اللہ عنہم یوم القیامہ نسوک با جگڑو کی دا اللہ سر در طرف ددوینا پا ورز دا قیامت اللہ اکبر اما یکونو علیہم وکیلا یا سوک دے حقا چی شیب ددوی زموار دا آیت کی ورزم کلو دا پارا عبرت لیکن نن کترا ولگی دا یو ظالم دا یو گنانگار دفاعو کی جگڑو کی خصوصا دا وکیلان حضرات نی دا چی با پیسو باندی دروغ رشتیا کئی و رشتیا دروغ کئی کن نن ترا ولگی دا یو ظالم دفاع دی اکڑا دا اگر دا پارا دا جگڑو اکڑا اللہ وینو دا قیامت پا ورز با دا دوی دا طرف نسوک جگڑو کی دا اللہ سرا دا وکیل بالتا وکالت دا اللہ پا مخیم کنس او سوک پا زور و چلی زماری با دا دوالی فمن یجادل اللہ یعنی سوک پا بحثو کی او سوک پا زماری شی یعنی سوک پا زور استعمال کی نو دا اللہ سر خونه سوک باس که ولی شی او نا زور استعمال ولی شی ومن یعمل سوء او چاچی عملو کو بد او یظلم نفسه یی ظلمو کو دخبل زان سرا ثم یستغفر اللہ بیا بخنو گواری دا اللہ نا یجید اللہ غفور الرحیم نوب مومی اللہ بخن کے رحم کون کی سم مہربان با چاہد دا کافرانو کفر کا ذکر کی دا مشرکانو شرک کا ذکر کی دا منافقانو منافقت کا ذکر کی دا مسلمانانو گناہون چی ذکر کی بیا بگی دا توبی خبر لازم کی چرا شیع خلکو دا توبی دروازه گره کولاو دا زب مبخم ومن یعمل سوءا ومن یکسب اثما او چاچی اکڑا گنا فا انما یکسبه على نفسه نو یقینا کی دے گنا چی نقصان بے دخپل زانی یا ضرر بے بخپل زانی سوک بخپل گنا سر اللہ تا نقصان نیشی ورکولی وکان اللہ علیبا حکیما او دے اللہ پوہ حکمتون والا ومن یکسب خطیئا او چاچی اکڑا وڑا گنا او اثما یا لویا گنا یا پٹا گنا او خکار گنا ثم یرمی بیہی بریئا بیا تحمت ولگی پاگی سر پا پاک دامن باندے لکا تحمت چا ولگو بشیر ولگو پا یہودی باندے او سمر عدل و انصاف والا دین دے خیالم دے کنے دے اللہ دیزی کے دا پیغمبر منکی او آگا مؤمنان چی دا بشیر پا حقیقت ندی پوها اگوی منکی چی دا بشیر دفاع مکوی پا حق سوکتے یہودے دے تیسی دین بکم زکی پیدا کی بھر آگا یہودیان چی اگوی دا اللہ ببارکی ویلو ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء آغا یہودیانو وی اللہ بچے نہیں ہوئے لے آغا یہودیان چیر اللہ قسم قسم گستاخی کردے اللہ وی دا یہودی پا حق دے دے مسئلہ کی آغا غلانہ دے کردے دا عدل و انصاف والا دین دی عدل و انصاف بکیز مگے پارا بکی سبق تے اگر کا مخامخ سا دشمنی اور دا آغا حق رسی حق ببیانے نسوک چیو کی گناہ او بیئی
بیا بهتان ولګي په پاک دامن باندې فقد احتمل بهتانا نو یقینا د بار کو په خپل ځان باندې یا بار یې کړه په خپل ځان باندې بدنامه و اثم مبین او گناهکارا. قیامت پر ورځ به ترې تپوس کېږي لوی بوج یې ځان سره راوچت کو، بوج د بهتان او بوج د ښکاره ګناه. ولولا فضل الله عليك ورحمته او كثرت النبي فضل ده الله بتا او رحمت داغا لهم الطائفة منهم ان يضلوك. خامخ كلك اراده كدي ويدلي د دوينا چې خطا كتاب په فیصله کې څنګه دي خطا کې چې دي يهودي له سزا ورکي والله رحمك جتا ته حقیقت بیان کو. وما يضلون إلا أنفسهم أو نقوم راكي دوي مگر زانون خبل وما يضرونك من شيء أو زرر نشي در كول تاتا دسشي دي كدا خبرم دا چه پیغمبر سر علم الغيب نشي الله وتوي وي خامقا يو دلی را دکلو وتي خطا كولي گوري خو پیغمبر تي خبرو چه دا دل ما خطا كي نو خبر تي نو علم الغيب وسر نشي اخو الله خبرو. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة أو نازل كلد الله بتابا دي قرآن أو حديث وعلمك ما لم تكن تعلم أو خولي دي تاتا هاغسا تتبي نبو يدي بل دليل پیغمبر صلى علم الغيب نشتي ويتاتا خولي دي هاغسا تتاتا نو مالوم وكان فضل الله عليك عظيما أو دي فضل دي الله بتابا دي لوي لوي فضل دي چی نبوت یې ورته ورکړی دی دا معمولی فضل دی. کتاب او حکمت قرآن او حدیث یې ورته ښوولی دی، هغه خبرې ورته ښوولی دي چې پیغمبر ته نه وي معلومې. نو علم چې چا ته میلاو شي دا یو لوی احسان دی د الله، ځکه دا احسان رایاد کو په پیغمبر باندې. پیغمبر وایي ما درته هغه څه ښوولي تا ته نه و معلوم. نو دا فایده پکې ده چې کله درته معلومې شي هغه څه، هغه خبرې چې تا ته نه وي معلومې، نو دا د الله یو لوی نعمت وګڼه چې ستا علم کې اضافه وکړه. لا خیر فی کثیر من نجواهم، نشتې هیڅ خیر په ډیرو جرګو کې، په ډیرو جرګو د دوی کې. د بشیر د اوبیرق د زامنو او د هغه چې کوم نور ملګري و منافقان او نور چې کوم کسان مو سره په دې چال کې شریکو، نو جرګې به د هغوی روانې وي چې اوس ځان څنګه بچ کو. نو د مسلمانانو به کوم جرګې روانې وي؟ خو مسلمانان خو د حقیقت نه نه و خبر. دلته مراد جرګې د منافقانو دي. کومې جرګې چې دوی کولې د بشیر د بچ کولو دپاره، الله وایي په هغې کې هیڅ خیر نه و. په ډیرو جرګو کې خیر نشتی، د خلکو په دې ډیرې ناستو کې فایده نشته. دا آیت عام هم دی، ځکه مفسرین دلته دا فایده ذکر کوي چې مطلب دا دی چې د عامو خلکو چې راکم بیټکونه دي او ناستې دي او جرګې دي، په دې کې خیر نشته. الا من امر بصدقه، مگر جرګه د هغه چا چې حکم کوي په صدقې سره او معروف یا په نیک کار سره او اصلاح بین الناس یا په صلح کولو سره په منځ د خلکو کې، اوس دا جرګې خیر والی جرګې دي، دا بیټکونه خیر والی دي. د صدقې خبره پکې کېږي، یاره پلانې غریب دی، یتیم دی، مسکین دی، کونډه ده، معروف د نیک کار خبره پکې کېږي، دا اوس عامه خبره ده. هر خبره چې له دین سره تعلق ساتي د هغې بحث پکې کېږي. او اصلاح بین الناس، یا دوه فریقین وران شوي دي، جرګه را جمع شوي ده د څه دپاره؟ د جوړ جاړي دپاره. الله وایي دا خیر والې جرګې دي، باقي بیټکونه او جرګې په هغې کې خیر نشتی او ګناه پکې کیدی شي بعضو حالاتو کې. او که ګناه پکې نه وي او خیر پکې نه وي، نو دا بیا پالتو مجلس دی. بیا هم اسلام تا ته دا ترغیب درکوي چې داسې قسمه مجالسو کې وخت مه ضایع کوه. سړی وایي نقصان پکې نشتی، نقصان خو نشتی خو فایده خو هم نشتی کنه، بل دا وخت داسې معمولي نعمت ته بیا راځي یا خو نه راځي؟ یو پر چې تیر شو لاړ نو مه ضایع کوه.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله او تشي اوكو دا كار دا بار دا تلب دا رزاد الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما نزرد تشي وربكو من اغت الصواب لوي. ومن يشاقق الرسول او تشي خلافكو دا رسول وكيري ديت او تشي خلافكو دا رسول من بعد ما تبين له الهدى ورسو دا دينا شيخ كارشو اغت هدايت مؤمن دي إيمان راولي يا هداية وتخكارش اللار دا حق ولدا شي حق لار دا دا پیغمبر دا دي. دليل پا دي مسألة باندي اغا دا دي دا طولي خبري بكي دن نراي خبوها دي ويتبع غير سبيل المؤمنين او روان شو پا غير دا لار دا مؤمنانو نوله ما تولى نوابل ودلر اغا تربتا چه ده ورتوا وليدو ونسليه جهنم او داخل بكو ده جهنم تا وساعت مصيره وبد ده زي ورتلو ده جهنم. يو سليري ده پیغمبر خلافه وكلو ورسط ده سنة ورسط دهنا چه هدايته تخكارش او بلده چه روان شو پا اغلار چه اغلار ده مؤمنان و لار نده اللہ وی منگ بیم والا واغ تربتا کم تربتا چه وڑی دلی دا گوره ده اللہ ده سزا ورکولی و طریقه ده چه سوک کفر گوره کی مثال که اللہ پدی کفر کی ورپری او سوک بدعت خوخی اللہ دی بدعت کی خور دنک بیدینی خوخی اللہ دی بیدینی تا پری دام ده اللہ ده رانیوی و طریقه ده اللہ وی چی دے کم تربتا مخوالی منگوی ماقا تربتا پریدو زکر چی اللہ دل عقل ورکڑی ارادے والا ورکڑی دا دے پا غیر ارادے و پا عقل سر رانیوی کی او جہنم تا بزی او علماء دا دی آیتنا دا دلیل راویستے دے چی اجماع دا امت دا دلیل دے چی کل امت پہ مسئلہ اجماعو کی کنی دا امت علماء و دا بسی دلیل بھئی زکر دلتا اللہ وی وی دا سڑے روان شو پہ اولار چاگا دا مؤمنانو لار ندا یعنی مؤمنانو پہ اجماع کردی دا پہ او خبر او دے پہ بل لار روان شو نو گمراہ شو خوچی دا اجماع سی یقینی وهمی نی لیکن بعض مولیان پہ وهمی اجماع پوری خد پہ دی اجماع شوی پہ دی اجماع شوی پہ دی اجماع دا اجماع دی زیسان خبرم ندا اجماع دی دیو چی دیو زمانی علماء طول پہ او مسئلہ متفق شی دا پہ سوک معلومی جی طول پہ او مسئلہ متفق تی مذکر بعض علماء قلع داویلی چی دا اجماع سیم تی صحابہ کرامو پہ دور کی دیشو خو بعضو بیا خاص کردی دا پہ زمانی پورے حالاتو پورے جدا مسئلی دی خو الغرض چی دیزن دا دلیل کری چی چی اجماع یو دلیل دی ان اللہ لا یغفر ایو شرک بی یقیناً اللہ نبخی دا چی شرکو کلیشی دا گسر دلتا دا شرک خبر بیا ہو لی رالا کچا دا دی جواب را کنو منم چی دا سڑے خب تکڑا سڑے نا نا اخو سیج دا بالکل منو دا طول استاذ اللہ جوابونو کوششو نا سید ما سوال داو کچی دلتا ایک دم اللہ بیاد خبر شروع کلوی شرک نباقا خبر روانا ہاں لوی گناہ دا خبن کوئی جلتا بولی ہوئے بیانی دادا اللہ دا توفیق بات دمرا سر گواری ہے دمرا سر چی گی گا نا او تک دا توری خبری سیدی بخ پلزی
نه اوس واورئ جواب، کیدای شي ټول ووایي چې موږ وي. ما ته اوسه دا وي چې کله د نظر سوال وکړم دغه آیتونو ته په غور سره ګورئ، د دې نه مخکې د دې نه شاته د دې خوا کې جواب به راته میلاوېږي. یو څو آیته مخکې الله دا وي چې زما بخښنه پراخه ده، ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما، زه بخښنه کوونکی یم، زه رحم کوونکی یم، زه پراخه فضل والا. نو اوس منځ کې تا ته دا رایادي چې ګورئ شرک ګورئ نه بخښمه، پوه شو اوس که نه؟ اوس مونږ نه پوه شو. تا ته مونځ کې دا رایاد کړه، یعنی که څوک په دې دغه شو چې الله بخښنه کوونکی دغه مزید بس که مړ شو په هر ګناه الله بدو بخښي، الله وي ګورئ شرک نه بخښم، شرک کی گنجائش نشتی. شرک دیتا اللہ کلم آپ کئی چی توبتی ہو باسی، چی توبتی چاہ نہیں ہوئی اس تری او پا شرک سر مر شو اللہ نبخی. ان اللہ لا یغفر و یشرک بی، یقینا اللہ نبخی دا چی شرک او کی یا شرک او کڑیشی دا غسرا. و یغفر ما دون ذالک لمن یشا، او بخی نور آغا گناونا چی کم دی دا گینا چال رجی واری، چی کم گناونا کم دی دا شرک نما دون ذالک یا علاوه دا غینا اغا بخی. ومن یشرک باللہ، او چاچی شرکو کو دا اللہ سرا، فقد ضل ضلالا بعیدا، نو یقینا دے گمراشو پا گمراہی لری سرا دا حقنا. نو اس بدی دا مشرکانو بینی کسی چی خبر دا شرکو شو. ای یدعون من دونه الا اناثا، نرا بلی دوی سوا دا اللہ نمگر زنانا. دا چا بندگی کئی د زنانو؟ زنانه په دې الله ووایي ځکه چې د دوی د دې بوتانو دا نومونه اکثر به دوی د زنانو په نومونه یښودو، لکه منات، لات، عزا، دا بله د زنانو په نوم. یا دا قبرونه او دا بوتانې داسې سنبال کړي لکه زنانه، دا قیمتي صادرې بې پرتې کنه، او دا څه رنګونه ولا ورکړي نو لکه زنانه. یا بعض علماء دا ویلي دي وي د دوی د هر بوت سره به یو پیری و پیری. حتی په سیرت کې هغه واقع اورېدلي به مې کړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام دي بوتان ورانولو لپاره لېږلي وو کنه، نو بعضو موقعو باندې داسې پیریان راښکاره شوي وو. نو ځکه الله وایي چې دوی رابلي سوا د الله نه زنانه، و ان یدعون الا شیطانا مریدا، او نرا بلی دوی مگر شیطان سرکشا. چاچر تا شیطان تا چگر اولی چی شیطان را مدد شی، او مطلب دا دی چی دا طریقه دوی تا شیطان خولی دا، نو حقیقت که گویا که دوی سوک را بلی شیطان را بلی. لعنه اللہ، لعنت کرده دی پا آغا باندی اللہ پا شیطان باندی. وقال ویلی واغا لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، خامخا وبنيسم زد بندگان استان سيسم مقرر کړی شي. دا شیطان چاته ویلي؟ الله ته ویلي. کله ویلي؟ کله چې ورټو، کله چې ورټو وی وستو د اسمانونو نو د جنت نه وی الله خامخا بستا به بندگانو کې زما یو برخه ای، دا برخه به د سي د گمراهی، یعنی یو برخه خو به زما ای د بيديني. ولا اضلنهم، او خامخا گمراه کوم به دوی لرا. ولا امنينهم، او خامخا امیدون به ور کوم دوی تا. هغه کولاو کې دیت من کې مشکل ده، خوازیه منو چې شیطان زمون دشمن دی، او تعجب یا په دې په کار دی چې دته دشمن چې راته سو یا منو، او دا منو چ اللہ من سر محبت کی زمین دے پار خیر غواڑی، او اللہ چرتا سخی باغ طرف نس. شیطان اللہ تے ویری دے وزب دوی گمراہ کم زب دوی تو امیدنا چوما. ولا امرنو مخام خا حکم بکم دویتا، فلیبت کن اذان الانعام، نو پریکیبا غوگنا دسارو. دے واقیدہ د
مکی په مشرکانو کې وا چې شیطان وته داخولیو د اوخی پینزم بچی چې بنرو کنه یو اوخه چې داږي سلور بچی وشو چې پینزم بنرو نو دا غوګ بولسکو دا بولې پریکو او سورۃ الانعام کې به دې ښه تفصیل لاش بیا به پریښود د باباګانو په نوم او د بوتانو په نوم نو شیطان وایي چې الله دا کار به پرې کومه ولآمرنهم فليغيرن خلق الله او حکم به کوم دوی ته خامخا نو بدلی به پیدایش د الله الله چې څنګه پیدا کړی دي هغه شان به نه دوی به پکې بدلون راولي او ډیر حد پورې کامیاب دي په شرک کې هم ډیر اخته کړي امیدونه خو تپوس م کوه هغه چې په ویښتو کې یو تور نشتی که هغه ته دې ووایي چې د الله نه ویرېږه مرې هغه هم خفه شي مرې وایي څوک موږ ته خو لا ډېر وخت دی نو زه به ځوان ته څه ووایم چې یاره مرګ را روان دی او زه به ځوان ته څه ووایم چې امیدونه کم کړه څه به زه امید په ځوان باندې کم کړمه چې د بوډا دا حال دی نو دا امیدونه دا اوږده اوږده دا څوک په موږ باندې کوي شیطان لنډ امیدونه ساتئ ښایسته ژوند به وي والله لنډ امید لنډ امید څه دی یعنی چې ستا هدف وړکی بس لکه اوس که ستا هدف دی چې دا نن ورځ الله په ما ښه تېره کړي نو دا یو لوی نعمت دی د الله نو ستا په سل ریال باندې هم گزاره کیږي که نه کیږي ولې دغه ده نو سل ریاله ورځ نو جیب کې سل پراته دي دوه جمعې بعد به زه څه خورم نو ځان ته دې مشکل جوړ کړو مشکل دې په دې جوړ کړو چې جیب کې سل دي خبره یې څوارلس ورځو ته ور واچوه نو د امیدونه چې څومره اوږدې غمونه به دي غمونه به ډېرې اوس یو سړی دی څلور کمرې کور دی ښه مزیدار او دوه درې بچی دي واړه واړه او یو کمره د مور پلار ده یو د ده ده او دوه پکې بیا هم خالي دي او یو یې بیټک دی ښکلې ګزاره کېده خو یار وایي چې نوسي به کوم ځای کې اوسېږي څومره ځان ته خبره سخته کړه سلور کبری کور خخ کلی پراخ کور خو په دبانی تنگ شو په ځانی تنگ کو د امیدونو د لاسه کنه کده خپل ژوند تیرولې په بنگله کې اوسېدونه خو د غم د در لا ما شومنن واړه دي اوس د نو سو غم دي نو دا مسلې مونږ ځانته ها مونږ ځانته ګرانی کړي که مونږ په الحال په دې موجوده نعمتونو گزارو کو او دا امیدونه لنډ کو نو ډېر ښکلی ژوند به زموږ تیر شي نو دا د شیطان یو هدف ته بل دا چې شیطان په دې کې کامیاب دی چې په ډېرو باندې پیدایش د الله بدل کړی دی لکه دا زنانه چې دا روزي جوړوي دا هم دقه پیدایش د الله بدلول دي د شیطان په امر سره یا ویخته لګول ویختو پسې ویخته وصل کول دا نقلي ویخته لګول هغه ویخته مستثنا دي هغه په اپریشن چې لګي هغه جایز دي خو دا جعلي ویخته چې لګي دا دوکي دي ټول او دغه شان سپینو ویختو له تور رنگ خالص ورکول او یا د نارینه د مخنه ګیره لري کوي ولې ځکه چې الله پیدا کړی د ګیرې سره دې در کې بدلی او زنانه چې په ځان کې خوینه راولي د نارینه نو د موسی هغه مخلوق هغه پیدایش د الله چې کوم کړی هغه بدلی ها ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله
او هغه څوک چې ونیسي شیطان لره دوست سوا د الله نه فقد خسر خسرانا مبینا، نو یقینا د تاوان وکړو په تاوان ښکاره سره. یعدهم و یمنیهم، وعده کوي شیطان د دوی سره او امیدونه اچوي دوی ته. وما یعدهم الشیطان الا غرورا، او وعده نه کوي د دوی سره شیطان مگر دوکې والا. اولئک مأواهم جهنم، دا کسان زید دوی جهنم دی. ولا یجدون عنها محیصا، او نه به مومي د هغې نه زید تیښتې. ګوره چا چې د شیطان نه ده منلې د هغوی انجام. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک. سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار، زر ده چې داخل به کړو هغوی لره جنتونو ته چې بهیږي به لاندې د هغې نه. ولې خالدین فیها ابدا، همیشه به یې په هغې کې همیشه. وعد الله حقا، دا وعده ده، دا الله رښتینی ده. ومن اصدق من الله قیلا، او څوک دی ډیر رښتینی د الله نه په وینا کې. په یو مجلس کې یو پیر د اهل کتاب او مؤمنان وران شو. مؤمنان وی موږ صحیح مسلمانان یو، او مسلمانان وی وی اهل کتاب وی موږ صحیح مسلمانان. نو دا آیت نازل شو. بل دا چې مخکې الله وی د تیر شو آیتونو کې چې شیطان دې خلکو ته څه ورچي، امیدونه، ارمانونه. نو اوس الله وی چې کار د ارمانونو نه دی، کار د ارزوګانو نه دی. لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب، نه دی کار په ارزوګانو ستاسو، نه په ارزوګانو د اهل کتاب. نو دواړو ته شامله شو. یعنی شیطان چې تاسو ته کوم امیدونه راچوري دي کنه، نو دا خبره د امیدونو نه ده، خبره د عمل ده. یا تاسو چې یو بل باندې فخر کوو چې اهل کتاب وایي موږ غوره یو، مؤمنان وایي موږ غوره یو، الله وایي خبره د دین ده، خبره د کردار ده. من یعمل سوءا یجز به، چا چې عمل وکړو بد، بدله به ورکړی شي د هغې. ولا یجد له من دون الله ولیا ولا نصیرا، او نه به مومي ځان لره سوا د الله نه بچ کوونکی او نه مددګار. ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثى، او چا چې عمل وکړو د نیکو کارونو نه، نارینه یو که زنانه. سورة آل عمران کې داسې یوه خبره موږ ذکر کړې وه. وهو مؤمن او غي مؤمن موحد، دا پکې شرط. فاولئک يدخلون الجنه، نو دغه کسان داخلیږي به جنت ته. ولا یظلمون نقیرا، او ظلم به نشي کېدی په دوی باندې په اندازه د داغ د هډوکي د کجوري. اعتبار ارزوګانو له نه دی، خبره د دې ده. چا چې بد عمل وکړو بدله به میلاویږي، چا چې ښه عمل وکړو که نارینه دی که زنانه ده، اجر به ورته میلاویږي. چې چا نیک عمل وکړو او څوک په نیغه لار روان شو هغه کامیاب دی. نو دا نیغه لار کومه یوه ده؟ ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله، او څوک دی ډیر ښایسته په اعتبار د دین سره د هغه چا نه چې تابع کو مخ خپل د الله دپاره. وهو محسن، او هغه نیکي کوونکی. مخ تابع کول د الله دپاره یعنی د الله احکاماتو ته غاړه ایښوده. محسن په عمل کې احساني اخلاص پکې او د پیغمبر په طریقه. واتبع ملت ابراهیم حنیفا، او تابع شوی د دین د ابراهیم علیه السلام چې کلک موحد. واتخذ الله ابراهیم خلیلا، او نیولې دی الله ابراهیم علیه السلام لره دوست. د دې نه اوس ښایسته دین ولا څوک شتي؟ نشتي. دقه کامیاب دی، مقصد پکې دا دی. ولله ما فی السماوات وما فی الارض، او خاص د الله دپاره دی هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. وکان الله بكل شیء محیطا، او دی الله په هر شی باندې راګیرونکی. هر څه د الله په علم کې دی، ورته پته ده چې څوک کامیاب دی څوک نه دی، څوک په صحیح لار دی څوک په گمراهۍ کې دی. ویستفتونک، او تپوس کوي دوی ستانه. استفتا یعنی فتوا غواړي، او فتوا دې ته وایي چې یو سړی د چا نه د یو مسلې په باره کې جواب وغواړي. نو دې ته فتوا وایي، فتوا غوښته. ویستفتونک،
چې څوک فتور کې هغه ته مفتی وای. تپوس کې دوی تا نه پیغمبره اوس بیا د یعنی دې طرف ته خبر الله راته وکړه چې کمزور سره به ظلم نه کوي، ځکه چې دا د دې صورت بنیادی موضوع ده. او دا صورت چې ختمېدو ته نږدې شو الله بیا دغه موضوع را یاده کړه چې سیده منځ کې خبرې رالې خو ګوره هېره نه کوي د کمزورو څه چې ته ظلم ونه کوي. تپوس کوي دوی تانه فی النساء په باره د زنانو کې، د بعض صحابه کرامو د زنانو په باره کې تپوس کړی و. قل الله یفتیکم فیهن، ته ووایه الله مضبوط حکم کوي تاسو ته په باره د هغوی کې، الله دله په خپله فتوه درکوي جواب درکوي. وما یتلا علیکم فی الکتاب، او هغه چې لوستلی کیږي په تاسو باندې په دې کتاب کې، په دې کتاب کې یعنی په دې صورت کې، مثلا مکه ده نو په دې صورت کې کم ذکر اول سر کې، نو الله په دې آیت کې حواله د خپل کتاب ورکوي چې تپوس شو د زنانو په باره کې نو واپس شه کومې خبرې ته، د صورت اولې ته. د صورت په اوله کې څه دي؟ د زنانو حقوق بیان شوي دي، د میراث حق بیان شوی دی، د یتیمانانو جنکو سره به ظلم نه کوي، که عدل او انصاف نشي کولی د یو نه زیات ښځې مه کوه، او چې څومره حق یې رسېدو که ډېرې که لږې په میراث کې هغه ورکړه. الله دغه خبرو ته واپس شي کنه، دقه جواب د الله دی. او هغه څه چې لوستلی کېږي په تاسو باندې په دې کتاب کې فی یتام النساء، په باره د یتیمو زنانو کې، اللاتی لا تؤتونهن ما كتب لهن، هغه یتیمانی چې نه ورکوئ تاسو هغوی ته هغه مهر چې مقرر کړی شوی دی هغوی لرا. وترغبون ان تنکحوهن، او مینه کوئ تاسو چې نکاح وکئ د هغوی سره. مخکې موږ دا مسله ذکر کړې وه چې دا طریقه وه پخوا په عربو کې چې یو یتیمه به د یو کس سره وه، نو که هغه به بدرنګه وه هلته مال ورسره دی، نو نه به ورسره نکاح کوله او نه به بل چاله ورکوله، ځکه بل چاله ورکې هلته میراث. او که چېرته ښایسته به وه او ده به ورسره په خپله نکاح وکړه، نو بیا به ولې مهر نه ورکوه؟ دی جاو غریب یتیمه ده کنه، څوک یې نه ده تپوس، نو دوی به دې بیا مهر کې به بیا د هغې که حق ونیو. نو الله وایي د دکه کمزورو په باره کې راته ما نصیحت کړی دی. والمستضعفین من الولدان، او په باره د کمزورو بچو کې، د کمزورو بچو په باره کې هم حکم شوی دی چې عدل او انصاف به کوئ. وان تقوموا للیتامى بالقسط، او دا حکم کوي چې ودرېږئ د پاره د یتیمانانو په انصاف سره. وما تفعلوا من خیر، او هغه څه چې کوئ تاسو سنیک کار، فإن الله كان به عليما، نو یقینا الله دې په هغې باندې پوهه. اوس علاج بیانوي د هغه خاوند چې هغه بد اخلاق وي، یا هغه خاوند چې ښځه تیریږي چې ما به پرېږدي. مخکې مسله بیان شو چې ښځه بد اخلاق وي نو سبه کې څلور طریقې: نصیحت، هجرت، وهل، د جوړ جاړي دپاره جرګه. او که په دغې مونه شو نو پنځمه بیا طلاق چې دلته اوس یو سړی دی او ښځه یریږي چې دی ما به پرېږدي، نو دی به څه کوي؟ دا ښځه به څه کوي؟ وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا، او که چېرته یو ښځه یریږي د خاوند خپل نه د بد اخلاقۍ او اعراده یا د مخ اړولو نه، خاوند یې بد اخلاقه دی یې مخ اړولی دی، مطلب دی چې طبیعت ورسره نه لګي، او دا ښځه یریږي چې ما به پرېږدي. دا مخ یې چې ته اړولی دی خو یره پیدا شوه کنه چې ما به پرېږدي. فلا جناح عليهما، نو گناه نشتی پا دی دوانو بندی، ایوصلح بینهما صلحا،
چې دوی جوړه وکړي په خپل منځ کې جوړه کول وصلح خیر او جوړه کول غوره دي. دواړه دې څه وکړي؟ جوړه دې وکړي. نو جوړه کې به لازم سنه څه به معافقۍ وپرېږدي. لکه سوده رضی الله عنها هسې په ځان ویرېده چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ما څه کړي طلاق ته وکړي، نو خپله ورځې چاته معاف کړه؟ عائشه رضی الله عنها. نو دغې شان یوه ښځه دا کار کولی چېره دا خاون کسمه پرېږدي، زړه یې راسره نه لګي، بس طریقه ورسره روغه وکړي چې زه صحیح ده ته دیسې مه کوه خو ما پرې نه دي، زه صحیح ده زه به دیسې نه کوم خو ما پرې نه دي. دواړه کینی په څه طریقه جوړه وکړي، که دا خاون بد اخلاق یا د دې سره طبیعت نه لګي. واحضرت الانفس الشح، او حاضر کړی شوي دي نفسونه کنجوسۍ ته. وإن تحسنوا وتتقوا، أو كتاسوا إحسان كوي ديو بلسرة، وتتقوا وزان بتكي دي اختلافاتنا، فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يقينا ألا ديستاسوا بعملون خبردار. سؤال مزركي باتي شو؟ ها؟ دا سؤال. زيتي زكي زرتي شو؟ ما كتشا زرتي رازي كنا رازي. مسألة السادة د خزي او د خاون د سلي الله وي نفسونه کنجوسۍ ته حاضر کړی شوي دي، یعنی اکثر د نفسونه د کنجوسۍ طرف ته زور کوي. اوس د دې خبرې دلته څه مطلب؟ نو جواب صلح کې چې اکثر سړی پاتې راځي نو د څه د لاسه؟ د کنجوسۍ د لاسه. یا به دا ښځه کنجوسي وکړي په خپل حق کې، او یا به خاون کنجوسي وکړي. نه، کنجوسي به نه کوي، جوړ جاړی یې دیسي چې څه به سړی راکته شي نو څه به ښځه راکته شي، کنجوسي به نه کوو. او کیدی شي په دې کې مال ته ضرورت راشي، حق معاف کولو ته ضرورت راشي. او دا عجیبه جوړ جاړی دی چې یو سړی وایي چې زه جوړ جاړی کوم، اوږه پکې نه کوزوم، دا جوړ جاړی بیا نه کېږي. او صحیح ده، روغه بوکو لکه دو فریقین روغه بوکو، وګوره گزاره نکو نو بیا روغه دسه کي، روغه بوکو گزاره نکو. اوس الله سبحانه وتعالی بله مسله بیانوي، ولن تستطيعوا ان تعدلوا بین النساء، او هیڅ چیرې تاسو طاقت نه لرئ چې انصاف وکړئ په منځ د زنانو کې. ولو حرستم، اگر که حرس کوئ تاسو د زنانو په منځ کې، عدل هیڅوک نیشی کوئی بھی زر بباب کی. اگر کتا سو ہی رسو کی، فلا تمیلو کل المیل، نو مکہ گی گئی پا پورا کھا گئی دو سرا، فتدروها کل معلقہ، بچی پری دے اگر بلا پشان دے زولن دے دیسی مکہوئی. خلاص دادا یو سڑے دے دو خزیدی الله وی عدل و انصاف بتاسو او کوي او کوي به لازم دی عدل و انصاف، خو په ظاهره کې به او کوي، جوړه جامه کې به او کوي، په نوبت کې به او کوي، د دې سره شپه د هغې سره شپه په دې کې به او کوي، خو د زړه په محبت کې نشي کوی. دا نشي کېدی. او دا سړی به دروغجن چې ده وایي چې زما د دواړو ښځو سره یو شان مینه می داسې په چاړه نیمه کړې ده او نیمه د دې ده مینه او نیمه د دې ده. دا کېدی شي؟ ګوره زموږ دا بچی چې دی، بچی د یو سړي څلور بچی دي، پنځه په ټولو مینې کې نه، خو یو سره پکې مینه ډېرې. دا د زړه معامله یې، دا نه چې دی د نورو سره یې نه لګي، خو د نورو مین دی، خو د یو سره یې مینه ډېره ده. دغه شان د زنانو سره یې چې مین په دواړو دی، مینه ورسره کوي، عدل او انصاف، خود دې یوې سره زړه ډېر هغه طرف ته اوړي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ښه عدل او انصاف کو، او بیا به یې ده ویي الله دا زما وس او طاقت دی، دا زما عدل او انصاف ته چې کوم، نو مه مې رانیسه په هغه څه کې په څه کې چې زما وس نه رسي، یعنی د زړه په باره کې مې مه رانیسه. دومره د الله نه یېرېږو، په زړه د چا کنټرول خو نه کېږي. خو الله وایي صحیح ده،
خو دیسې مکوي چې دی یو طرف ته پوره کوک شي او بله غریبه دې زوړنده کړي. فتذروه کالمعلق. اوس کې یو دې بالکل پلتې کړې ده. د پښتنو طریقه ده. د پښتنو ته چې دویم دریم څلورم واده وي په یړې سره به وي، ځکه چې د پښتنو دا طریقه ده چې یو به کې نو بله به پلتو کې. دا د اکثرو پښتنو طریقه ده. نو ځکه دې پښتنو ته چې زه کله نصیحت کوم نو لږ یړې سره یې کوم، داسې نه جذبه کې شي دویم واده وکړي نو یا دا سړی کینسل کړي او یا دغه نوي کینسل کړي، ځکه چې دوی خدای دي دواړه یو ځای نه دي، یو به پکې یو به ختمې. الله وایي عدل او انصاف کوه. د زړه په مسله کې ته نشي کولی، خو دیسې خو مه کېږه چې یو طرف ته پوره کوک شوی او بله دې ژوړند پاتې کړې ده. ژوړند ده پسه کې، یعنی نو ته صحیح ښځه وایي نه ځان ته رانږدې کوي او نه صحیح لرې کوي. صحیح لرې کوي څه مطلب دی؟ نه طلاق کوي. نو دیسې مه کوه، او ظلم دی کوي. وإن تصلحوا وتتقوا وكتاسوا إسلاك ويوزان ساتي لزولمنا فإن الله كان غفورا رحيما. يقينا الله دي بخنا كونك رحم كونك. وإن يتفرقا أو كترت جداش والدادوانا، يعني سلح رانا لا، يغني الله كل من سعته ببروابك الله هر يولرا دخبلي براخينا. كترت تلاق بكرانو نو الله با هر یو لرزق ورکی. وکان الله واسعا حکیما، او دی الله پراخه پزل والا او حکمتونو والا. په دې به اکتفا وکړو انشاءالله. سبا به د یوسل یو دیرشم آیت نه شروع کو. الله سبحانه وتعالی دی موږ پوه کړي په قرآن باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.